سمران دي تمنو بيس وكمان يا تريم ديال ورا غدا تدوت تنفع من خوغا غادي نزيد تحت خبر ما فقفلي تويت كامل او ما فقال شغلته ولا دخلنو ديال دابا في صرا غا فينا في الدخول ديال الجوازات ولا با نسوكم هو سم ما راسو ما غادي با ما غا فكر وما غا درد هو فكر كي وبارا الحالات تهراتو سيبات كلا كلا داسي ما هو الجور شي نو أغا عندك منو أو طلقاني وش من وقت فارس هو وقت الجيش كلنا سبب شوي دينا كابل مكان جمهوري خلق شريا غيتا ورن نور كول كي آيا أشرف غني سر سر سخبر أكدو چه دا أفغانستان سياسي كنت سر ساري كشتا دي نورا ما خطا ستو بيش نورا غدير غفو لكي دو دا سمي سر ما خطا ستو بيا غدي كما خبر دا وادا غيدا كولو خبرو غا كراكس ما تصفت فيان راتون کې د بارے 7 چې څنګه نو ګورم پر ټونکو هم یو ډېر خبر پروګرام واړی یو ډېر خبر سوچ واړی یو ډېر خبره منصب باندې واړی نو وخت سره سره په ټول خطر باندې دا ګپ ورو موږ هم خپل کار کوو نور څه ته یو خپل داور صاحب یو سوال زما هم دی چې د نیر ګوندونه وایي لکه عوامي نېشنل ګوند شو یا پښتونخوا ملي عوامي پارټي شو چې کوم پښتانه یعنی کمپارت ګوندونه دي هغه وایي چې مطلب د دې سره خو بقام نور هم تقسیم شي چې کوم ان ډی ایم په وجود کې راغی تاسو د دې څه ځواب وایئ ګوره تاسو دا موږ خو وایو چې کم باندې تقسیمېږي کم په مطلب کم ته یو پلیټفارم ملاو شي کام خو همدغه سیاسي ګوندونه کام خو ته لاړو ور نه رغېدې پی ټی آی ته نو موږ دا وایو چې دا خبره نه ده چې مثال کام د څوک په ځان پسې خالي نه حسابوي او د کام د نمایندګۍ حق هر څوک لري او زه دا نه وایم په دې خبره زه بحث کوم نه چې هغه یې کوي او که نه یې کوي که نه نو موږ دا وایو خپل پروګرام خلکو ته پیش کوو زمونږ یو جمهوري سیاسي پروګرام دی او د کام د جوړښت لپاره هم د دې چې کوم سوال د هغې دپاره هم موږ خپل حد تر وسه کوشش کړی دی په هغې کې څه مشکلات دي هغه مشکلات هم زه ځکه نه بیانوم چې بیا به هغې وایي چې دا یې په موږ باندې تنقید وکړو موږ خپل سیاسي پروګرام دی هغه موږ قوم ته وړاندې کوو او هغوی به خپل پروګرام وړاندې کوي زموږ به خپل عمل وي د هغې به خپل عمل وي د هغې عمل او د هغې پروګرام پر دې عمل کې بیا چې کام د چا سره ملګرتیا کوي نو هغې سره به ملګرتیا کوي نو بل ته مرحله کې په دې باندې اعتراض نه دی پکار.